اول خو می د سا په زلف خورو نظر اول خو می د سا په زلف خورو نظر بیا می د په ګلو د سپرلو نظر زبا پری خالونا خامخاک دما زما د د پختو په اننګو نظر او حسینا چې برا ارش ته اوخیږي حسینا چې برا ارش ته اوخیږي کورا د اشنا په اسویلو نظر حسینا چې برا ارش ته اوخیږي کورا د اشنا په اسویلو نظر ید خدای ظالما دا خو یې اومنه ید خدای ظالما دا خو یې اومنه غواړي سادیدن خ په چپو نظر او دا پکې لا بله مزمینه کې دا پکې لا بله مزمینه کې زما چې د نظر نه شرمېدو نظر او دا پکې لا بله مزمینه کې زما چې د نظر نه شرمېدو نظر او ډوب د سمندر غاړې ته نور چشي ډوب د سمندر غاړې ته نور چشي دا سیمې خدا کې ډوبېدو نظر ډوب د سمندر غاړې ته نور چشي دا سیمې خدا کې ډوبېدو نظر او د حسن نه خدای سن آشنا نه د حسن نه خدای سن آشنا نه بیا سره کس کړه یا ریدو نظر او بیا می ده پا گلو دست پر گو نظر زن باندی گمان می شیخ استا دا اندازی رازی زن باندی گمان می شیخ استا دا اندازی رازی ناس پا می خانه کیم ناس پا می خانه کیم خلی لمی تو بی رازی ناس تیم اخوا دی خوا پا کی خپل او پردی گور ما ناس تیم ناسیم پک ناسیم اخوا دی خوا پک خپل او پردی ګورما مالا چې ساقي سره جام یا د پیاله راځي او خپزان پوهیګم چې پیاله پلاس کې واخلما خپزان پوهیګم چې پیاله پلاس کې واخلما مرم لکه د یری په وجود می زلزلې راځي او څوک چې راته غوکړي یا حس هم را وګوري څوک چې راته غوکړي یا حس هم را وګوري پوینم چې ولې پتندې زما خولې راځي او دلته مې ریګا دلته ټول رندان بے هوش دي دلته مې ریګا دلته ټول رندان مت بے هوش دي زګه خدا ټول د ورځې ناراضي د شپې راځي او مون خپل د ځوانې عمر ټول دلته برباد کړی دي مون خپل د ځوانې عمر ټول دلته برباد کړی دي اوس وایو پیری را پسې ولې بنېټې راځي او دلته دلته یو هم نه پزلرو او نه خوشاله شتا دلته یو هم نه پزلرو او نه خوشاله شتا دلته چې راځي ملګری ټول زری زری راځي او شیخ حضرت وایم چې پسکو کې گزاره کوا شیخ حضرت وایم چې پسکو کې گزاره کوا بیا پتا لرزان کله سرسام کله چپی راځي او ډیر توبه وباسي او ډیر وادي وکړي خو ډیر توبه وباسي او ډیر وادي وکړي خو یا چې شي ساتور تا ندیم تر میخانه راځي زما د زړګي کور سب یو وخت وران او جاړ کو نن څومره په دی لار باندې وران وران لاړ ستې تر راځي ملګری بخ زمين زمين په مینا مړخ نشتا خو فرصت کې کمې راش په مینا مړخ نشتا خو فرصت کې کمې راشي دا ځکه خو یو بل ته په دعوت کې کمې راشي او څوک هسي چاته نه وایي چې بدل شوې خوندې نشته څوک اسې چاته نه وایي چې بدل شوې خوندې نشته ګومان هله پیدا شي چې عادت کې کمی راشي او څوک اسې چاته نه وایي چې بدل شوې خوندې نشته ګومان هله پیدا شي چې عادت کې کمی راشي او دا مینه کم نه شي خو وسط مومي لنګيږي دا مینه کم نشی خو وسعت مو ملنگیگی دا زکم و دستر و شرارت که کم راشی او زوانی چی دا جذبات و لیونتوب حدو نماد کی
زوانی چی د جذباتو لیونتوب حدونه مات کی حالی د جنون په هر شدت کې کمی راشي او وفا چی د یقین په طول پورشی بی پرواشی وفا چی د یقین په طول پورشی بی پرواشی دا زکا مرور تا پا منت کی کمی راشی وفا چی د یقین په طول پورشی بی پرواشی دا زکا مرور تا پا منت کی کمی راشی او دا لوبو میدان لوی ده خو انسان استره نکر د لوبو میدان لوی ده خو انسان ستړی نکو چې ځان ته ستړی وي دا مدت کې کمی راشي او انسان هر ضرورت د اهمیت تله کې تلی انسان هر ضرورت د اهمیت تله کې تلی زمینه ځکه بعضې ضرورت کې کمی راشي خوله ده خو بس هر وخت زما په جړا وازه ده خوله ده خو بس هر وخت زما په جړا وازه ده دغه خوله یوازې زما نه ده هر چا وازه ده او داسې دې څوک نه وایي چې خوله به وازه نه کړمه داسې دې څوک نه وایي چې خوله به وازه نه کړمه نن که یې وي چپه خو ضرور یې سبا وازه ده او هغه خولې چې هر وخت بډکې د مسکا نه وي هغه خولې چې هر وخت بډکې د مسکا نه وي نن وایه چې کومه یوه خوله په خندا وازه ده راځي ملګری فیاض ظفر وایي مخکاره وکړه خبره ټول یاران رانه خفه شو مخکاره وکړه خبره ټول یاران رانه خفه شو د جانان کوڅې ته لاړم رقیبان رانه خفه شو او چې مې اووې په سیرنج کې اوبه دي زما وروره چې مې اووې په سیرنج کې اوبه دي زما وروره کتل بد بد بابوګانو ډاکتران رانه خفه شو چې مې اووې په سیرنج کې اوبه دي زما وروره کتل بد بد بابوګانو ډاکتران رانه خفه شو او د بچینه مې پاړی هم د دو هېره شوه ملګرو د بچینه مې پاړی هم د دو هېره شوه ملګرو چې ګیله مې ورته وکړه استادان رانه خفه شو او د ثواب په نیت لاړمه تپوس له هسپتال ته د ثواب په نیت لاړمه تپوس له هسپتال ته چې په لاس کې مې څه نه وو مریضان رانه خفه شو او راته یوې روپۍ راکړه د الله په نوم بابو صاحب راته یوې روپۍ راکړه د الله په نوم بابو صاحب راته یوې روپۍ راکړه د الله په نوم بابو صاحب ورته ومې ویم آپ کا خیراتیان رانه خفه شو وا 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 ډېر ښه او تلې زه ومه رپورټ لا تقاضې د رشوت وکړه تلې زه ومه رپورټ لا تقاضې د رشوت وکړه چې انکار مې ورته وکړو پولیسان رانه خفه شو او روغانی صاحب خرنې شعر دی وایي نو نظم نه غزلو په حساب پوه نه شوم نو نظم نه غزلو په حساب پوه نه شوم چې واوا مې ورته نه کړو شاعران رانه خفه شو یو غزل لږی وایي چې ستا یادونه راسره وي خوب به څنګه راشي چې ستا یادونه راسره وي خوب به څنګه راشي هغه غمونه راسره وي خوب به څنګه راشي او تا وی چې سر کې در للاس و هم لولو به کم تا وی چې سر کې در للاس و هم لولو به کم ستا د لوزونه را سره دی خو پسنګ راشي او دومره می اوس کل چې نشا او خمار دوانه شومه دومره می اوس کل چې نشا او خمار دوانه شومه خو پاتې جامونه را سره دی خو پسنګ راشي او د نیمه شپې چې خپل غزل د بل اواز کې وورم د نیمه شپې چې خپل غزل د بل اواز کې وورم چې دا راګونه را سره وي خو پسنګ راشي او خپه تفصیل به نن جواب د خپل وفا ورکوم خپه تفصیل به نن جواب د خپل وفا ورکوم زاړه سوالونه را سره دي خو پسنګ راشي او سب لټوما وفادار دې بے وفا جهان کې سب لټوما وفادار دې بے وفا جهان کې هغه فکرونه را سره دي خو پسنګ راشي اناسب مقتدا او فیاض ظفر خیال کوا ته خوب کی خبره فیاض ظفر خیال کوا ته خوب کی خبره د چار ازونه در سره دی خوب بسنګ راشي پاکستان یا دونه را سره دی خوب بسنګ راشي هغه غمونه را سره دی خوب بسنګ راشي تاب به روخی تاب به حصې ته میزان پاتې نکو تاب به روخی تاب به حصې ته میزان پاتې نکو خپل به سوکا زندګی تمیزان پاتې نکو او شعر دی چې وینې مې ولیدې د ظلم حال مې هم ولیدو وینې مې ولیدې د ظلم حال مې هم ولیدو د وطنوالو بربادۍ تمیزان پاتې نکو او دا یو دو شعر دی چې امن نه راځي یارانو که دا حال وي
امن ناراضی یارانو کدا حال وی ہر وګړے به مجبور شي په دې خار کې او تکدارنګ حق ته حق وای حمیدا تکدارنګ حق ته حق وای حمیدا ستا مثال به د منصور شي په دې خار کې او وس یو غزل لږی د غزل مطلب دا چې د اورا نصبریږي خو څه چللې چې د اورا نصبریږي خو څه چللې دا سړی چې لمبکیږي خو څه چللې چې د اورا نصبریږي خو څه چللې دا سړی چې لمبکیږي خو څه چللې او د خپل ذات په دشمنی کې مفتلا دی د خپل ذات په دشمنی کې مفتلا دی دا سینه شنه پویږي خو څه چللې د خپل ذات په دشمنی کې مفتلا دی دا سینه شنه پویږي خو څه چللې او پدیز مکا چې د قهر بارانونه پدیز مکا چې د قهر بارانونه له اسمان راوريږي خو څه چللې او شعر دی چې دا بیوارا ولولې او قیامتونه دا بیوارا ولولې او قیامتونه چې زما پزړه تیریږي خو څه چللې او ورسته ورځا لوړ قامت د هغه پیغلې ورسته ورځا لوړ قامت د هغه پیغلې بے سبب خاوری کیگی خو څه چللې ورسته ورځا لوړ قامت د هغه پیغلې بے سبب خاوری کیگی خو څه چللې او د یزید د قلا پلن پلن دیوالونه د یزید د قلا پلن پلن دیوالونه د حسین مخ کی غرزیږي خو څه چللې او اخری شعر دی چې دا چې سپینې رڼې اوخکې مې حمیدا دا چې سپینې رڼې اوخکې مې حمیدا د چشمانو را بهیږي خو څه چللې ډېر ډېر مننه